سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو روغ جوړ یاست او ژوند مو ښه تېرېږي. معلوماتي سوالونو چې کومه موږ سلسله د اخریني څو درسونو کې شروع کړې نو هغې کې نن موږ سره بل درس دی. 23 درس سره زه ستاسو خدمت کې حاضر یم. نننی درس چې کوم دی زموږ هغه دی پوزې کوېسچنز افیک کی، یعنې که تاسو غواړئ چې یو شخص په باره کې معلومات واخلئ، یعنې ته څوک یې، هغه څوک دی، پلانکی څوک دی، نو کی مطلب څوک، لکه انګلیسي کې موږ وایو هو. نو دا به موږ څنګه د استفاده کوو او جملې کوم ځای کې سر کې موږ راوړی شو، سوالیه کې منځ کې راوړلی شو، وروسته یې راوړی شو. نو دغه زموږ نننی درس دی. او بل دا دی چې د دې دا معلوماتي سوالونو کې موږ استفاده کوو، ځکه چې د دې جواب هم ها یا نه کې نشي کېدی، معلوماتي کېدی شي. صحیح دی؟ نو راځئ چې نننی درس شروع کړو. مثال اولنی چې کوم ما ډېر ښه مثال ورکړی، کی اچو مطلب ته څوک یې، هو آر یو. که ته غواړې ته چا نه پوښتنه وکړې ته څوک یې، نو موږ کولی شو کی اچو، کی تو هم ویلی کېږي خو کی اچو دلته چو ډېر دوی تلفظ کوي فرانسویان، نو ځکه کی اچو. دا یو طریقه شول، ته موږ سر کې راوړو. بیا موږ سوال اسکو سره هم کولی شو، کی اسکو چوې، کی اسکو چوې مطلب ته څوک یې، معنا یې هماغه یو دی، خو ته اسکو سره هم جوړ کړی. اسکو سره به تاسو ډېر زیات بلد شوي، تاسو به ډېر پوه شوي، دې سره مې امید دی تاسو پریکټس کړی، سوالونه مو ورسره جوړ کړي. صحیح دی؟ اسکو ډېر زیات استفاده دې کېږي او ډېر زیات ضروري چې تاسو دې سره دا په معلوماتي سوال کې هم راوړلی شئ او په ها یا نه سوال کې هم راوړلی شئ. هر وخت کې تاسو سوال کوئ نو دا استعمالولی شئ. بل د موږ سره دلته په دریم مثال کې چې کوم دی موږ کی اخره کې راوړی دی، چوې کی ته څوک یې. صحیح دی؟ او دا یو طریقه شوه. بل دا څلورم چې کوم ما مثال ورکړی تاسو اکثر به وګورئ دا بیا ډېر زیات لکه ډېر زیات غیر رسمي دی، دلته خلک ځان سره ډېر ملګرو دیو سره ډېر زیات استعماله کوي. تکی توا، تکی توا، تکی توا، دوی ډېر زیات ته استفاده کوي. نو دا به تاسو ډېر زیات اورېدلی، مطلب ته که تاسو چېرته په سړک روان یا میټرو کې یا چېرته یې، نو دا به تاسو ډېر زیات اورئ، تکی توا، تکی توا. نو دلته دې هم موږ استفاده کولی شو. صحیح دی؟ نو دغه یو څو قسمه مطلب سوالونه موږ کی سره جوړولی شو، معلوماتي سوالونه. زه بیا تاسو ته تکراروم دغه سوالونه. کی اچو، کی اچو، کی اسکو چوې، کی اسکو چوې، چوې کی، چوې کی، تکی توا، تکی توا. صحیح دی؟ مخکې ځو. دلته یو دوه سواله ما نور هم کی سره جوړ کړي دي. کی ویا avec toi، کی ویا avec toi. صحیح دی؟ کی ویا avec toi، تا سره څوک راځي. مثال ویا مطلب راتللو ته وایي، کی ویا avec toi. بیا اسکو دلته بیا ما راوړی دی، کی اسکو ویا avec toi، کی اسکو ویا avec toi. صحیح دی؟ نو دغه یو څه مثالونه وو د کی سره چې تاسو به سوالیه کې څنګه د دې نه استفاده کوئ. معلوماتي سوالونه دي. دغه سوالونه تاسو دغه استعمال زده کوئ، په دې پریکټس وکوئ، یو ملګری ځان سره واخلئ، یو سوال کوئ بل جواب ورکوئ. نو چې څومره زیات تاسو پریکټس کوئ یو بل نه سوال جواب کوئ، هغومره به تاسو مطلب یادېږي، زده کېږي او تاسو بیا استفاده ترې کوئ. کوشش وکړئ دا استعمال کړئ، دې سره سوالونه جوړ کړئ، تر څو تاسو خپله دې سره جملې جوړې نه کړئ، دې سره مثالونه جوړ نه کړئ، یو بل نه سوال ونه کړئ، نو تر هغې به تاسو پریکټس ژبه پرې نه اوړي، پریکټس نشئ کولی، ژبه مخکې لکه امپرومنټ نه راځي. نو دې دپاره تاسو کوشش وکړئ چې پریکټس تېر وکړئ، سوال جواب وکړئ. صحیح دی؟ مننه ملګرو، تر بل ویډیو پورې ښه وخت. ابیانتو.